نه رسېږي وروره مری مې لاس سم پښتانه غاړو کې ډول ورمونې ګرځوي اوس په جیبونو کې راجوړمې او آینې ګرځوي دا خو لا پرېږدی چې د شونډو په سرخۍ لګیا دي لاس کې بنګړی او په لاکټ او غاړه کې لګیا دي و په تا مور وژړه نانا د جونو ترخ کې لاړې دیموکراسۍ نه هم یو څو قدمه مخکې لاړې او دا د هغې پتمنو خویندو احترام کومه دا د هغې پتمنو خویندو احترام کوم او ستاسو تر مخ دې دیوالونو ته سلام کوم او د خپل وجود په دیوالونو کې مستورې ښیئ پناه له دغه دیوالونو لکه حورې ښیئ او سپین شوې سپین شوې وربله خو سرتوره چا ونه لیدلې سپین شوې وربله خو سرتوره چا ونه لیدلې او مړه شوې تر کوره خو تر ګوره چا ونه لیدلې او نه لرم کاشکې مې سره زر به درته وشیندمه که مه په کار شو دا خپل سر به درته وشیندمه پخپله مننه کوم پخپله هم په نیمه ماته څانګه ژوند تېروم هر شومدم بویه په خپل لاس و مړوند تېروم بس ګزاره د زړه په وینو د چاره نه لرم له خدایه پرته تر شا هېڅ کومه اسره نه لرم برباد برباد یمه د باد مخ ته ګیا پاتې یم یخه سینه بې اسرې کاڼی د صحرا پاتې یم چې له هر کاڼي یو ځلې مات تندی راوړی نن له سپین غره خړ سیلاب هغه لرګی راوړی او زه دا زخمي د ارمانونو په لمن کې پروت یم بویه د خپلو ګرمو وینو په خوږلن کې پروت یم لکه پولی د ګرمو شګو په مجمر کې سوځم ته و مازده خپل د تودې کاسې په سر کې سوځم لکه زورا لکه مریخ ځلانده ستورو به وي مونږ خو ویل چې د تاریخ ځلانده ستوري به وي شاید زما لرلید کې فرق وي یا به وي هم داسې په چا مې سترګې نه یخېږي یا کوي هم داسې متوکل هم لاټکلي ونښود څومره چې تمه ترې کېدله توکلي ونښود او نه ضعیف دومره ضعیف دی چې مزل نه کوي هورهورکي رڼا کوي خو سوځول نه کوي او جمعه خان هم اوس له چنار سره یاري نه کوي هغه د تورې اجري یار سره یاري نه کوي د تروږمۍ د مسافر پوښتنه نه کوي اوس د هغه د خیر او شر پوښتنه نه کوي اوس هغه د کونډو یتیمانو او د بورو همدرد د پامیر او د کونړ د غرو د تورو همدرد د چا په نوم باندې چې مونږ تل پردي ویرول د چا له نومه چې روسانو خپل بچي ویرول تر غرونو نه اوس تر شیشو او شیش محل محدود دی اوس د رنګینو څراغانو تر محفل محدود دی د کیکر سویری په دمه اخیستو هم نه ارځي بعض شیخان خو په نامه اخیستو هم نه ارځي تبلیغیان هم له وخوره اوس کبل مسیر نه لري تبلیغیان هم له وخوره اوس کبل مسیر نه لري د لمونځ او دس نه پورته بل کمان او تیر نه لري نه یې د خپل سر په چا مات نه یې د بل مات کړی نه پل مر سوي نه یې د واورې ډوم بیا پل مات کړی تبلیغیان هم له اخرى اوس که بل مسیر نه لري د لمونځ او دس نه پورته بل کمان او تیر نه لري نه یې د خپل سر په چا مات نه یې د بل مات کړی نه پل مر سوي نه یې د واورې ډوم بیا پل مات کړی ځای پر ځای ناستو بوتانو ته یې بلا وګرځه ښه بیا هم بعضې پیرانو ته یې بلا وګرځه خدای خبر چې باخبر که لا خبری دی چې د مرچل غازي هم دومره تنګ نظری دی چې ټول ترسود د نری ستنې له سوري نه کوي چې اخوا دې خوا شو ترې بیا دې ملګري نه کوي ضرب الاجل به د مقبلو غرو کې وږی ناستې د روژې پرته به په خپلو غرو کې وږی ناستې تر اوسه هم د ازادۍ منبر ته ونه ختو د وینسکونکو او سود خوړونکو په سر ونه ختو ملا اوس هم په دې محیط کې د ملک غلام دی او دا ملک بیا د خپل جیب او خېټې کلک غلام دی او ملک د پیکې په میراث او طلاق څه پوهېږي هغه د ځمکې په جریب او املاک څه پوهېږي کوم ښوونځي کې یې منطق او ادبیات لوستي دي کوم پوهنتون کې یې حقوق او شریعت لوستي دي یو نه یې وایم دی یو دوه خو نه دي هر اوبال پسې اوبال داغلی دا پرېکړه وګورئ د خره په ځای کولال داغلی دا خو لا پرېږدئ چې داو ته به هوټل ونیسي
تک به معلوم کې یو به خوست او بل بټل ونیسي ډېرو عمرونه د بل جیب ته په کاته سپین کړي بعضې نرخیانو خو تش لمر ته خپل ویښته سپین کړي له عاطفې او ترحم نه یې ازغي تاو کړي سرونه نه دي دا یې له کاڼو نه پټکي تاو کړي او اوس هم د خپل غافل ولس ته چې پشته وطن کې ځمکې یې څلور فصله کوي خپلې اوبه وطن کې کلونه وشول د داو باندې کټوای کې سوځي سره خو له بچي د عربو مزدورۍ کې سوځي او پښتون اکثره غوږ ګټي خو پکې سر وبایلي ډیران به وګټي خو زور وبایلي زر وبایلي نه تله تر اوسه په یوه لاره خو غبرګ لاړه کور کلی پاتې شو په ژوند او څوک په مرګ لاړه پښتون لا اوس هم دا مخ پورته لاره نه پرېږدي مرې به لا لوږې خو تر پورته لاره نه پرېږدي لا د دربار مولا په ګونګه خوله روژه نیولې لا یې د زبېښاک او د ښکېلاک مخ ته پرده نیولې او ولسه زه چې پر خلاف د دې فساد چغه کړو نور موږ مجبور یو چې د حی علی الجهاد چغه کړو نظم یې پاتې دی توجه نه مو ډېره مننه کوم د چا د یو نور ورونو حق رانه ضایع نه شي د چا د بغاوت سر تر پامیره رسېدلی د چا د بغاوت سر تر پامیره رسېدلی د چا ټیټ شوی سر د ملا تر تیره رسېدلی او سره د بغاوت جانانه هر تڼۍ ګرځي تعجب نه دی په دومره رقیبانو کې ژوندون پټ نه شو د چا مخ ته په دوو ګوتو لمر آخر هم برابر شو هغه سر او د غره سر او رمه ترنم په اللهو مست شیخان دربار ته دې راغلي دي د لارې موریدان او ته چېرته یې جانانه ګل کڅونو ته راځه د کلي هغه دنګو چنارونو ته راځه چې څرنګې په لمر پسې د لمر ګلونه اوړي دا ستا مخور مخ پسې بلا مخونه اوړي شوې ته د آینو د مخ څېرې در پسې ترکې نور چول انتظار زړونه او زارې در پسې ترکې اشنا بویه چې لاړې څوک مخی در نه جوړ شو یو څرک په غرونو پاتې لمر مخی در نه جوړ شو تکمشه تر منزله ستا د لارې